Bismillahirrahmanirrahim. Ders DYU, ha? Control plus N. Ha. PowerPoint ki kada presentation ta sira class ki bada zaki ta si title slide da ga wal nahi gata mauzu li ke. Dil ta biya misal history wagara tarikh. Matlab de Afghanistan tarikh bare ke. Aya dim nah kari ul ke. New slide. Pa diwani ba klik. New slide ba nish kada ta klik ke nawa slide ra khtal ke. Dil ta mauzu li ke. نلتے وضاحت کے ہو وضاحت نمک کے لتو گئے شپک بٹن نور دے بدے کی ٹیبل دے جوڑا دے بہ نکلے کہ نمبر اف کالم زو نمبر اف روز ورک آ اوکے اینڈ بر اپشن چار دے کے جوڑا ہما دے ورڈ اپشن دی اضافہ او شام نست کی ہا دت ایک سیمرا کلاسی کی کتا سی انٹری تو ائی دے رن ریٹم جوڑا او دے رن زنو کے دے کاندیدان وغیرہ جوڑا ولش سمارٹ آرٹ ہم پورٹ کی نگو تحصیل چی ہر سٹیل مخوا خواہ او ترخص تلاش دیکھ میں دی بیولوجی چنگا خواہ غدہ تجور کرے ہو کہنا چنگا خواہ او اکس کر آخلے پکچر باندی کلک کئی چیتا اکس را آخلے یا انلائن پکچر ویڈیو باندی بکش بہن دلتا بیا کار کو دلتا اس وقت دیر پتی رہی گی نل دیو جیال تم پرے خود رازوز دلتا چکر تو بد دی بٹن باندی کلک کی نو پا دل دول باندی او سلائیڈ را خلاسی گی ٹکس باکس تیاری کی جوڑ دی چی ٹائٹل ہو لیکا وضاحاتی وقت دیکھ نور ڈیزائن نا ہمستا ٹائٹل سلائیڈ اگا والی نائی دی که پکاری بیا پا دیوان نکلے کچھ اگر رکم بیا زدر واخلی او دویم دا ٹائٹل اینڈ کانٹینٹ ہما اگر رکم لکھ سنگی چھ مخ کے مگو تاثر آخستی بل اپشن چھتا بدے کی سیکشن ہیڈر بدے کی مگو تاثر سیکشن برخی و بابون و فصلون جوڑا والی شو اگر سیکشن ہیڈر دا زانت ڈیزائن دا دلتا یو کانٹینٹ دلتا ٹو کانٹینٹ دلتا موضوع دلتا وضاحت دغزه کی عکس یا دلتا وضاحت وسه بل د کمپیریزن هغه مخکې چې یو موضوع دلتا وضاحت دلتا لیکل دلتا لیکل په دل کې بیا څه چل ده چې یو غټه موضوع دی کې بیا دوه جزونه دي یو جز دلتا ولیکه وضاحت یې وکړه بل جز یې دلتا ولیکه وضاحت یې تاسو په خپل هم ټیکس باکس جوړولی شئ خدای اسانی جوړه کړې ده دوی او بل اپشن چې ده په دې کې ټایټل آنلی مثال نن نه ویسل مخه نور د هغه د سلاید دی جوړ کړی د پریزنټیشن او تدریس کې یا چې په درې ورځو کې تدریس هم نو درې دیش دی نن تدریس کول ته بوتول کې کنټینیو یا ټو بی کنټینیو چې وته ولې چې جاری ده درس دا موضوع لا ختم نه ده بیا راځو بلینک خالی دې کې بیا ته خپل غواړي چې ټیکس باکس وغیرہ چې جوړ کې او لیکل نکل کې وکړي او کنٹینٹ ود کیپشن دلتا مثال موضوع دلتا لیکل دلتا اکس راخره ٹیبل اس جوړه کړی کل کم کولای شي په دغه ډیزاین کې کې چرته کارو مختلف د ټیکس باکس ډیزاین نه دی کې او بل کې پکچر ود کیپشن ته کې صرف لیکل نه شي کولای صرف اکس کې راخستلای شي او دلتا موضوع ته وضاحت ډوپلیکیټ سلیکټ سلاید واری چې دا سلاید تکرار کې دواری نه مورسم باید یو رقم شي دی باندې بکلی کې دا اپشن موږ دلته هم ویلی ده ډوپلیکیټ ګوره دوه شو کدرې بیا یې کړی ډوپلیکیټ کوي دلته راشه ډوپلیکیټ سلیکټډ سلایډس تکرار به شي او سلایډس فرام آوټ لاین دلته چې ګوره ټول څوارلس سلایډونه دي مخکې موږ دلته چې په ایکسپورټ کې اپشن ویلی وو پاورپوینټ ډایرکټ ورډ پروګرام ته لیکل تر ویس آوټ لاین په شکل دلته موږ دلته چې ویل چې ورډ نه راوړه خو سمې نشي راوړلی مثال در تم چې د اپل په نوم فایل کې چې لیکل دي ټول راوړه انزرټ څوار لس لایډ نو استاد څو ګور دوی شول کته زم دې ته وای دا کوم ځای کې لیکل وکړ دوی دې ده کنه د دې وځ تاسو په کاپی پیسټ نه استفاده وکړي انډ بل هغه اپشن چې په دې کې هغه دا ری یوز سلایډز بل پاورپوینټ پریزنټیشن دا په یو کې چې مکمل سلایډونه تیار ډیزاین کړي دي پریزنټیشن مکمل جوړ ده یوه ځای نه لیکل راوړي نو کاپی پیسټ ډیر وخت نشي دا اسانه طریقه ده ریو سلایډز باندې کلیک کا او براوز باندې کلیک یا اوپن پاورپوینټ فایل باندې کلیک کړئ چیرته دې سیو کړئ د غذای ته لاړ شه او انتخاب یې کا اوپن یې کا د غذای کې پر اخلاص شه کلیک پکاو سره هغه سلایډ ډایرکټ الته کاپی کیږي اسانه طریقه هم ده او اوس راځم کو تاسو لی اوټ رضم اول دویم سلایت اول سلایت کا دویم سلایت اول پا دیڈ اول دا دویم پا دیڈ اول دا دریم تر رضم دریم پا دیڈ اول دا تو سلایت رو تو دی شل
په دریم سلایډ کې ولاړ یم. زه غواړم چې د دریم سلایډ دې په دې ډول نه وي، په دغه ډول دې وي، ټو کانټینټ. که چېرته دې باندې کلیک کړم، سلایډونه اضافه کېږي، څلورم سلایډ به دوست هلته واوړي. هلته ګوره یو ویژوال، زه ورته وایم چې نه نه انډو، دریم په دغه سټایل بدلوم. نو له دې ځای نه بدلېږي، دې نوم څه ده؟ نیو سلایډ. هلته به راشي لیاوټ ته، لیاوټ نه په دې باندې کلیک کړي، دا دغه سلایډ بیا په دغه آپشن دي کې خو دا صرف هغه سلایډ بدلوي په دې باندې. بس وګوره هماغه شل سلایډ ریسیټ. ریسیټ د دې لپاره استعمالېږي د کابل لیکلی دی، څه سټایل وغیره دې ورکړه، شیډ او سایز زیات کړه، کم کړه، رنګ بدل کړه، غواړي چې بېرته خپل حالت ته بوځي. ریسیټ یاره نه خپل حالت. سیکشن ان کی جوړې کړه، ایڈ سیکشن نوم راوځي، ته نوم شیور کې افغانستان. اوکے راځو او ته چې دې ته چې کوم دا نوم ورکړه، پکتیا. او رینه کته بل سیکشن کدی کې جوړاو دي، ته بیا نوم ورکا اډ سیکشن او ته نوم ورکا کلالو. او رینه دې کته چې دا کلیپس راټولیک یا بیر ته ایکسپینڈ کا دو زینم کی گی ایکسپینڈ آل لطول کی گی کلیپس آل رینیم سیکشن دے سیکشن نم بدل کا بل آپشن چھتا بدے کی ریمو آل سیکشن ٹول لرے کا کیا بھی ہوگی لرے کا گو رہے پی دی آخری باندے کلک کیا دویم باندے ریمو سیکشن دے سیکشن سلائیڈ رو ڈیلیٹ کی گی کا دا گو رہ شپک سلائیڈ دی شپک داگا دیا تا آگا دی تو چل تو خشپک دی لگ سبر ہو کسی ریفریش سی هغه سلایډونه دې سیکشن کې مدغم شول او ټول سیکشن یې ډیلیټ کا ټول ډیلیټ کی. دلته که زه رایټ کلیک کړم دې باندې اوس آپشن یې نورې راکړي رینیم ریموو سیکشن ریموو سیکشن اینڈ سلایډس. که غواړي چې سلایډونه دې هم ورسره ډیلیټ شي نور هماغه ریموو آل سیکشنز او موو اپ او موو ډاون پورته یې سره کته یې سره کولیپس. ها بیا راځو موږ تاسې د بټنو باندې کار کوو دا کې کار ډېر دی ورته بیا راځو دې لپاره زه یو بل پرزنټیشن را خلاصوم. فرض کړئ دغه پرزنټیشن دې را خلاص کړه، دلته ته بټن جوړه یې. ها بټن یې ډېرې دي، په یو بټن باندې چې کوم کار کېږي او په ټولو باندې دغه رقم کېږي. رابش دا به راخلي شروع دې خسته اوس راځو دلته د توای چې کڅ کار کې دوه کار کېږي. دلته دوه ډوله، یو دی ماوس کلیک لپاره چې سیټینګ کې، بل ماوس اور. اور دا معنی چې صرف ماوس له پاسه دسی پر راځي، بس چې ماوس څنګه بولږي چې له پاسه پر راشي. دا یو کې چې کوم سیټینګ ده بده، بلکې موږ دا سیټینګ ده نو مطلب دیول پارم کز دک دوه پارم زده ده. نن هیڅ وظیفه نه لري، صرف سټایل د شیپس کوای چې نه هایپر لینک دیسی لینک دیسی نیکست راتلونکي سلایډ ته، یا تیرشی سلایډ ته، اول سلایډ ته، اخری سلایډ ته، اخری ور دی چلدلی دی اغه سلایډ ته، یا دیس را شو ختمه کا کسٹم شو مګو تاسو نه دی لغه پر سٹارټ کا، یا سلایډ نمبر وکا سلایډ ته وکا چې فلانی سلایډ ته، یا یو آر ایل مطلب www.facebook.com ته، یا پاور پوینټ پریزنټیشن ته دی بل پروگرام فایل ته، دوی تم چې راتلونکي سلایډ ته جوړ کا. خو دا لینک خو جوړ که خو دې سره دې غږ هم راځي. ایسه شي غږ زه ورته وایم چې دې سره دې راځي غږ دې کیمرا. اوکې F5 بټن بوې پریزنټیشن شروع. څنګه چې دا ولوسته دې باندې کلیک بیا تر وځه یو بل جوړم. بل بٹن بیا راخلم او تم چې دې زنه ته یو بٹن رواخه که هر یو بٹن راخلې چې به هم دغه رواخلم او تم چې کدوس د سکار وکا دې سره ان شو شو سره ختمه کړه. اوکې خه کوای چې دغه سلاید نه شروع کی شیفت به ونی سي اف 15 بٹن به وای که اف 15 بٹن وای لا غو سلاید نه شروع کیږي خو که شیفت سره ونی سي له هم دغه سلاید نه دې باندې کلیک کوم شو ختمه شو ورته دا ډیلیټ کړی خو درنه کې بل جوړو. دا مطلب چې هر یو سلایډ تاسو را اخلای
بیا راځم هر یو بټن چې راخلی په دې کې چې دا بل یو په یو آر ایل مطلب www.facebook.com پکتیا.com چې ورته ولیکه یا ورته چې نه داسې کار وکړه ته جوړ کا د دې سره راخلاص کا پاورپوینټ بل یو فایل راخلاص کا کوم یو فایل ورته په ډیسکټاپ باندې شته د افغانستان په نوم باندې او دا ورته چې دغه راخلاص کا اوکې سلایډ ټایټل ورته چې هم دا وسی او اوکې شیفت پلس اف 5 کلیک دا د ډایرک راخلاص او له غوډه نه شروع څنګه چې ختم شي بند شي بیرته دغه پاتې شو بیا راځم ورته چې نه داسې کار وکړه له دې سره ته داسې وکړ ورته وایم چې د بل پروګرام فایل راخلاص کړه ادر فایل ادر فایل ته مې د اکسل پریکټس 2020 دا راخلاص کړه اوکې شیفت پلس اف 5 دی باندې کلیک کړه ډایرک د اکسل فایل راخلاص لدينا پس راجو یو بل چار بٹن تا سر آخ لائی دیم بٹن بانے کلک کے جوڑ شا رن پروگرام دل پر بیدا کھوڑ تا تا معلومی چی پا کم زائی کے سیو دا جی جانا پا جی سی تا پا سی کے ہوتا ہم چی پروگرامز نا آل فائلز دل تا گوری تا سی زیور دو زیر نور دم چی جائی زیوری معلوم کم اکھا تا ہم چی ایکسیس را خلاسو پا کم زائی کے دا اوپن فایل لوکیشن په دې کې پروګرام ډیټا مایکروسافت او بیا وینډوز پروګرام ډیټا کو جاست پر سی کې کاری د پکې هایډ دا کا دې وایي چې تاسو موږ تاسو نه شو لري دوی زره ټوټو زین ورډ وینډوز 7 کې تاسو ډایرکټ دلته کولای شئ نو کړو نه کې جوړ ابجیکټ مختم راځي یک باندې بیا کار کو خوده تاسو کولای شئ چې ماوس اور باندې به سیټینګ وکم دا نور نه به تیر شو کا اور تم چې دا نن کا ماوس اور تر ازو نور کار دی نه کې غا ګور تم چې ورکه صرف صرف د ماوس د سی ماوس د سی پر والو لپاره دا ته قسم غا ګور کا غاګونه مختلف دي دا انتخاب ولای شي یا کولای شي دلته راشي مختلف نور غونه دي یا ادر ساوند باندې کلیک کمپیوټر نه کوي راخلاص ولای شي کرینګ ټون چې سره وي او سم د مین ولې بي لګي تر سٹارټ کا خلاص اپلاس څنګه بدم کړي اوکي وګ او څنګه فایو بٹن وای پریزنټیشن شروع دي دغه غراغه دی باندې ګوري صرف ماوس لپاره پر راځي ښه په خفانه سي مختصره قبل نه نور ته په خفانه سي دا ویډیو ګور یو نه ته مخ کنه به کنه وکړه کا دا اپشن ته ستوري استعمال ولا شي په دې کې پاتې شو صرف دغه مور اپشنز یې کې بیا بدل راځه